زنانه تخبلي لور بشكل كيش لور دام زنانه ده دي بي عائشه رضي الله عنها فرمايو سوالگر خزر على دونونه وسردي محتاجه وس سوالوك بكور كي يوك جرم پیدا کړ دي زنانه لمي ورکړه مور موري دا يوك جره رواخسته مور پمین زنی مکړه نیمه یوی لور لور کړه نیمه بلله بخپلې ونه خوړه وای ماته دا منظر س عجیب ښکار شه زکه د عائشې رضی الله عنها بچینو چې یو مور بخپلې وږي نهره خو یو کجوره نیمه نیمه یوی لور لور نیمه بلله رسول الله علیه السلام راغی ماته دا قصه وکړه چې دسی وخزه او دسی کار وکړه رسول الله علیه السلام فرمایل چې چا باندې الله د نونو امتحان راولي نونه ورکي لوریانې ورکي یوه یا دوه یا درې یا پنځه او دی د هغوی پالنه او تربیت په حیا وکي الا کن سترا له من النار د نونو د فرورش د وجه نه د نونو د ساتلو د وجه نه د نونو د تربیت د وجه نه د دو د جهنم په مینځ کې پرده د قانونه دي الله دغه پلار جهنم ته نه بوزي چې د لور تربیت کوي لور مدرسې نه بوزي لور له قرآن کریم علي لور له بخاري علي لور له اسلامي کتابونه علي د لور د پاره د دینی تعلیم بندوبست کوي الله په دې سړي د جهنم اور حرام کی خور خور د ورور سره په میراث کې شریکه کړه خزه خزله څومره مقام ورکي چې څومره حقونه د سړي دي په خزه د خزم حقوق په سړي شته صرف د سړي یو درجه اوچته ده چې دا به نظام چلی واکدار به یي مشر به یي خو ښځه د ده سره په دې کې شریکه ده برابره ده اذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحسنت فرجها كما زنانا چې پنځه وخته مونځ د پابندۍ سره کوي مونځونه نه قضا کوي د مونځ لپاره بهانې نه لټئ چې کپړې بلمازه فلان او فلان د امت څومره زنانه مونځونه پرېږدي په معمولي معمولي عذرونو باندې و مسلمانې خورې او مورې دا واوره د رسول الله علیه السلام دا حدیث ستا دپاره دی هغه مور هغه لور هغه خور چې پنځه وخته مونځ کوي وصامت شهرها در رمضان روجه نیسي نفلي روجې نشي نیولی واطاعت زوجها د خاوند تابداره اوسه د خاوند نه فرماني مه کوه خاوند ته خبره مه ګرځوه خاوند له جواب مه ورکوه چې خاوند وایي فلانکي کره به ځي همالته به ځي چې خاوند وایي فلانکي کره به نه ځي هلته به نه ځي واطاعت زوجها وحسنت فرجها تخبل حياة خيال ساتي مخشة نخكاركي لاس جال نوركي رسول الله عليه السلام فرمي د جنة التوالى دروازي دي زنانة كلاوي دي وموري الله فرمي كما دروازة دي خوخي پا اتوالى دروازوكي پا اغيور داخلشو جنة تلارش و صرف چې زنانه اعمال وکړي نو دا زنانه اسلام دې مقام ته راورسولې لور شوله عزت یې ورکړه مور شوله عزت یې ورکړه خور لې عزت ورکړه بیبی لې زوجې لې عزت ورکړه